پخوانی خراسان او آریانا د خاورو د غښتلي تاریخ را ژوندی کوونکی، د یو غښتلي افغان ملت جوړونکی، د هندوستان مسلمانانو ته د مرستې لاس غځونکی، لوی قهرمان، دینداره او د تقوا خاوند، وطن او ملت ته مخلص پادشاه، په جنګي فنونو کې وارد او مجرب انسان، او په ټوله کې د اوسني افغانستان بنسټ ایښودونکی ستر احمدشاه ابدالي در پیژنو. احمد شاه ابدالي څوک وو او څنګه واک ته ورسېد؟ احمد خان ابدالي د پښتنو د لوی قوم او د ابدالي او یا سدوزی قبیلې پورې تړلی و. احمد خان ابدالي د دولت خان مسی او د زمان خان زوی و. د ده مور زرغونه انا نومېده چې د الکوزي قوم پورې تړلې وه، او ورور یې بیا عبدالغني خان الکوزی چې د احمد خان ابدالي ماما کېدو د الکوزي قوم مشر. احمد خان ابدالي په 1922 میلادي کال په هرات کې، په هغه کال چې د پلار زمان خان وفات کېدو، دنیا ته سترګې وغړولې، او ځینې نور یې بیا د زیږېدو ځای ملتان ګڼي. د احمد خان ابدالي کورنۍ له پخوا څخه هم په پښتنو کې د احترام وړ وه او د قوم مشري یې کوله. د احمد خان ابدالي نیکه دولت خان په قندهار کې د ابدالي قوم مشر و، او د ایراني صفوي دولت لپاره یو لوی سرخوږی و. دوی غلامی نه منله او د هر غلیم په وړاندې په کلکه جنګېدل. پای کې بیا د ایران صفوي دولت لخوا ټاکل شوی ظالم او جابر حکمران ګرګین خان دولت خان او د ده یو زوی په شهادت ورسول. او هم یې د احمد خان ابدالي پلار زمان خان د قندهار کرمان ته د یرغمل په توګه ولېږه. د څه مودې نه وروسته چې د ایران صفوي دولت د افغانانو په لاس له منځه لاړ، او په ایران کې شاه محمود هوتک د ایران د پادشاه تاج په خپل سر کېښود، نو زمان خان هم بیرته هرات ته راغی او هلته یې د خپل قوم مشري په لاس کې ونیو. چې کله زمان خان وفات شو، نو د ده زوی ذوالفقار خان د قوم مشر وټاکل شو. ذوالفقار خان هم په میړانه سره د خپل قوم او خاورې دفاع وکړه. و کله چې نادر افشار په څو واره په هرات حملې وکړې او په پای کې یې هرات محاصره کړ او بالاخره یې هرات د ابدالیانو نه ونیوه، هغه و چې ذوالفقار خان زرغونه انا او احمد خان ابدالي فراه ته راغلل. او کله چې نادر افشار د فراه ولایت هم محاصره کړ او ونیوه، نو ذوالفقار خان د خپل کوچني ورور سره احمد خان ابدالي سره قندهار ته راغلل. دا هغه وخت و چې په قندهار کې د پښتني قبیلې غلجیانو واکمني وه. شاه حسین هوتک چې د ذوالفقار ابدالي او د ده ورور احمد خان ابدالي قندهار ته د وتلو څخه خبر شو، نو دواړه یې ونیول او بندیان یې کړل. دوی دواړو قومونو د پخوا څخه سیاسي او قومي اختلافات لرل. خو بیا کله چې په 1923 میلادي کال نادر افشار قندهار ښار ونیو او د غلجیانو واکمني ختمه کړه، نو ذوالفقار خان او احمد خان ابدالي یې د بند نه آزاد کړل او مازندران ته یې ولیږل. دوی هلته اوسیدل چې ذوالفقار خان ابدالي د نامعلومو عواملو په وجه په قتل ورسېد او احمد خان ابدالي یوازې پاتې شو. کله چې نادر افشار قندهار ونیوه، نو د قندهار ولایت واکمني یې عبدالغني خان الکوزي ته ورکړه چې د احمد خان ابدالي ماما کېدو. نادر افشار کله یوې خوا نه د ایران نه د افغانانو واکمني ختمه کړه او د هرات نه یې ابدالیان بې واکه کړل، او هم یې قندهار کې لویه تباهي وکړه. خو له بلې خوا یې بیا په خپل فوج کې ډیر افغانان شامل کړل او سخت اعتماد به یې هم ورباندې کولو. نادر افشار نور محمد خان غلجي ته د 12,000 افغاني پوځونو مشري ورکړه، او هم یې احمد خان ابدالي په خپلو خاصو افسرانو کې شامل کړل. نادر افشار چې کله د احمد خان وفاداری، شجاعت، زړورتیا او په جنگ کې د بهادری خصوصیات ولیدل، نو د ته یې د 4,000 ازبک او ابدالي پوځیانو قمانداني ورکړه. احمد خان ابدالي د نادر افشار په فتوحاتو کې لویه برخه لرله. دی که څه هم د 20 کلونو ځوان و، خو د لویو او پخو جنرالانو نه یې تجربه ډیره وه. نادر افشار د خپلې واکمنۍ په آخرو وختو کې یو ډیر خونخوار او ظالم انسان جوړ شوی و. دی په خپلو قزلباش او ایرانی نظامی افسرانو هم بې باوره و، او حتی ویل کېږي چې ده غوښتل خپل ټول ایرانی او قزلباش افسران له منځه یوسي. خو دی په خپل پلان کې ناکامه شو او عمر ورته نور الوداع وویل. د خپلو افسرانو د نادر افشار په خلاف هم قرار نه و ناست، او د ځان د نجات لپاره یې دسیسه جوړوله. دوی لوی ښکار کولو او هغه و د خپل پادشاه نادر افشار قتل. دوی کامیاب شول او نادر افشار یې په خپله خیمه کې په قتل ورسول، او هم یې ده ټوله خزانه لوټ کړه.
په پاولس کې بے نظمی او ګډوډی رامنځته شو. هغه چې احمد خان ابدالی ته خبر ورسید چې نادر افشار افسرانو په قتل رسولې، احمد خان ابدالی د برق په شان د خیمه ته ځان ورساو چې ویلې دل پادشاه په وینو کې پروت دی او نور د دوی په شان ژوندی نه دی. احمد خان ابدالی چې ولیدل د قاتلینو زړه لا هم یخ شوی نه دی او د هغه خزانی او کورنۍ ته سترګې پټې کړي دي، نو په بیړه یې د نادر افشار میرمن او کورنۍ د قاتلانو له لوټ او مار څخه وساتل. د نادر افشار میرمن احمد خان ابدالی ته د دې نیکۍ په بدل کې مشهور کوهنور الماس چې نادر افشار د ډیلی د فتح کولو نه وروسته له ځان سره راوړی و احمد خان ابدالی ته د ډالۍ په توګه ورکړ. احمد خان ابدالی او نور محمد خان خلجی چې ډیر جنګیالي له ځانه سره لرل د خپل افغاني دولت جوړېدو هوډ وکړ او د دې په ځای چې په زور خپل ځانونه د افغانانو واکمن کړي او پادشاهي ورباندې وکړي، غوښتل یې چې په افغانانو کې ولسواکي او د موجوده جرګی سیستم لاره خپل راتلونکي پادشاه وټاکي. د دوی دا دوی دواړه قندهار ته راغله. د شیر سرخ په مزار کې او د نادر آباد په نظامی قلعه کې ټول افغاني قومي مشران راټول کړل او خپل افغانانو حکومت او د پادشاهي جوړولو خبرې ورسره شریکه کړه. په دې جرګه کې د احمد خان ابدالی نه پرته ټول مشران په عمر پاخه او د لویو قبیلو استازولي کوله، خو احمد خان ابدالی بیا 15 کلن ځوان و او د دوی ابدالیان هم په قندهار کې کم اوسیدل. په دې جرګه کې ډیرو مشرانو د پادشاهي خوبونه لیدل او د ځان لپاره افکار متحد کول، خو تر اتو ورځو راټولېدو وروسته هم دوی ونه توانېدل چې خپل پادشاه وټاکي. دا انتخاب بحراني حالت ته تللی و او مشرانو هم نور د دې بې نتیجو ناستو نه په تنګ راغلي وو. په پای کې دا فیصله وشوه چې ټول مشران به یو دریمګړی شخص وټاکي او هغه به د دوی له منځه کوم څوک د پادشاه په توګه انتخاب کړي او ټول د جرګې غړي به ورسره موافقت کوي. هغه و چې جرګې د شیر سرخ مزار ملنګ صابر شاه کابلی د دې ستر انتخاب لپاره غوره کړ. هغه هم د خپل روحاني تجربه او د څو ورځو د جریان په لیدلو سره هغه څوک انتخاب کړ چې په دې 9 ورځو کې د خپل ځان لپاره یوه خبر هم نه وکړي او هر ورځ به د جرګې تر پایه خاموشه ناست و او که هر بل څوک ټاکل شوی هم و نو ده به ترې اطاعت کولو، خو د تقدیر فیصله بل ډول وه. صابر شاه ملنګ د ده له خوی نه متاثر شوی و، د ده حوصله یې د نورو نه درنه تللې وه. دی راپورته شو، د نږدې پټي نه یې د غنمو شین وږی راوشلولو او خپل قدمونه یې احمد خان ابدالی په لورې ګړندي واخیستل. صابر شاه ملنګ د غنمو وږی د احمد خان ابدالی په لونګۍ وټومبه او لاس یې پورته کړو چې احمد شاه در دوران ستاسو پادشاه شو. ټول د جرګې غړو ورسره بیعت وکړو او د دې نه وروسته د احمد شاه دوراني په نامه سره د افغانانو راتلونکی پادشاه وټاکل شو. دا 1940 میلادي کال و. دا هغه وخت و چې امریکا هم د انګلیس مستعمره و او لا آزاد شوی نه و. دا هغه وخت و چې په غرب کې د فرانسې ستر انقلاب لا درک هم نه لګېده، خو افغانان بیا د ولسواکي په ارزښت پوهېدل او خپل سرنوشت سازه فیصلې د جرګو له لارې کولې چې پکې د ولس نمایندګانو برخه اخیستله. د دې ورځې نه وروسته د افغانانو له لاسه وتلی د تاریخ ستوری بیرته په آسمان کې وځلېده او د خپل وخت ستره امپراتوري یې جوړه کړه چې د هغې سترې امپراتورۍ یوه کوچنۍ برخه اوس هم د احمد شاه دوراني د نه ستړي کېدونکو هڅو نه راپاتې ده. هغه دی زموږ اوسنی افغانستان.